بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو پخیر. نن جمعه ده، د روان مریز کال د لینده یویشتمه او د 2000 میلادي کال د دسمبر 11مه. په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکي. د فردین امینی د وژنې د قضیې په تړاو بیلابیل لیدلوري. نهادهای دولتی ایده پنهان میکنن که میگی دز به خودکشی کرده. د افغانستان په تاوتریخوالی د نړیوالو اندېښنې. د افغانستان د امنیت او ثبات پر وړاندې د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو ګواښونو او تاوتریخوالي ته رسېدګي ډېره مهمه ده. د امنیتي تړون د تطبیق په صورت کې د امنیتي ستونزو د پای ته رسېدو ډاډ. د ایران اوبو ته نږدې د دوو امریکایي جنګي الوتکو پرواز. او د صادراتو په برخه کې ټاکل شوي هدف ته د سوداګرو نه رسېدل. دا خبری پروګرام په همه حاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د آریانا نیوز د سیاسي پروګرامونو او خبرونو ویان فردین امینی نن په ناڅرګنده توګه ژوند له لاسه ورکړی. په دې هکله بشپړ رپورټ لرو. اوس هم د افغانستان د وضعیت په هکله د افغانستان د وضعیت په هکله د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلې څرګندونې. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبله په افغانستان کې د تاوتریخوالي پراختیا د اندېښنې وړ بولي. ځینې هیوادونه دې ناسته کې د بیړني اوربان غوښتنه لري. وایي د سولې خبرې او تاوتریخوالی نشي کولی په یو وخت پر مخ ولاړ شي. بلخوا د امریکا د مشرانو جرګې ځینې غړي د یوې لایحې د تصویب خبره کوي چې له مخې د امریکا ولسمشر ونه کړی شي د امریکا د کانګرس له اجازې پرته د افغانستان له جګړې ووځي. د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې د افغانستان وضعیت څېړلی دی. دې ناسته کې د تاوتریخوالي زیاتوالی د اندېښنې وړ یاد شوی، خو د سولې خبرو کې په پرمختګونو خوښي ښکاره شوې. دې ناسته کې روانو ستونزو ته د جدي رسیدګي او بیړنۍ اقداماتو غوښتنه شوې ده. We're also deeply concerned at the high levels of violence. موږ د تاوتریخوالي په ډېروالي سخت اندېښمن یو. د افغانستان د امنیت او ثبات پر وړاندې د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو ګواښونو او تاوتریخوالي ته رسېدګي ډېره مهمه ده. د سولې بهیر او تاوتریخوالی نه شي کېدای یو ځای پر مخ ولاړ شي، او موږ د یوه بیړني او پراخ اوربند غوښتونکي یو. Peace process and violence cannot go hand in hand. د امریکا په کانګرس کې ځینې سناتوران د داسې یوې لایحې د احتمالي تصویب خبره کوي چې له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو د وتلو مخنیوی کوي، خو دلته نیوکې کېږي چې کانګرس کې د افغانستان جګړې د اوږدېدو لپاره هڅې روانې دي. موږ به یوه لایحه تصویب کړو چې فکر کوم ټول به رایه ورکړي. په کانګرس کې دا لایحه 530 جنرالان رامنځته کوي چې دې ولسمشر یا هر بل راتلونکي ولسمشر ته ووایي نشي کولی د دوی بې اجازې د افغانستان د جګړې ووځي. دا یوه تراژیدي او ریاکاري ده او یوه ویرونکې لایحه ده. ټاکل شوی چې د 2020 کال د جنوري تر 15مې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو شمیر 2500 ته راټیټ شي. د بهرنیو ځواکونو په شمیر کې کمی په داسې شرایطو کې چې په افغانستان کې تاوتریخوالي کچه لوړه ده د اندېښنې وړ یادېږي. په واقعیت کې موږ چې کوم سرتیري هلته لرو د ائتلاف او افغان ځواکونو له سرتیرو کم دي. پوهیږئ چې افغانان سخته جګړه پر مخ وړي. په هر حال موږ هلته ځانونه مات اعلان کړي دي. بلخوا په افغانستان کې د سولې خبرې په اجنډا متمرکزې دي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوی هڅه کوي چې اوربند په اجنډا کې شامل کړي، خو څو پرې دواړه لوري اوکړه وکړي، خو تر اوسه د اجنډا په ټاکلو اوکړه نه ده شوې. د آریانا او آریانا نیوز ویان فردین امینی نن کابل کې ژوند له لاسه ورکړ. نوموړي مړی له غرمې وروسته د کابل ښار په یوې څنډه کې خاورې ته وسپارل شو. د کابل پولیسو ویلي نوموړي ځان وژنه کړې، خو کورنۍ یې دا خبرې نه مني. وایي نوموړی د وژنې څرنګوالی د پوښتنې وړ دی. کورنۍ او همکاران یې د پیښې جدي څېړنه غواړي. فردین امینی شاوخوا یو کال آریانا نیوز سره د خبرونو د ویان او سیاسي خپرونو د چلوونکي په توګه کار وکړ، او مخکې ځینو نورو رسنیو کې هم خبریال او ویان پاتې شوی و. صبح همه بخیر. آرزو دارم خوب صحتمند باشین. بسیار دوست دارم که با شما دست بتون. آریانا او آریانا نیوز لوین فردین امینی سره وروستۍ لیدنه. ټول د ویر په ټغر ناست دي او ځینو ته دا صحنه د زغم وړ هم نه ده. فردین امینی د جمعې په سهار کابل کې ټپي کېږي او وروسته د ایمرجنسی په روغتون کې ساه ورکوي. تلفونش خاموش شد.
شما زنگ زدی گپ گفت زنگ زد که ما را گرفتن نمیفهم کی گرفتش قطع شد همون لحظه قطع شدم جوریانا گپ زدنش تلفنش قطع شد دیگه هر چی که تماس گرفتیم بر هر جایی که دوست آشنا و رفیقی گپا بود ما خبر نداریم دمی سینه که رسیده بود کنم عملی که این خدا نخواسته کسی را جریحه دار ساخته باشه عزیز نشده بود و همیشه با همه کس به مهربانی رفتار میکرد در یک فامیل تربیت شده بود که پدرش معلم بود مادرش هم معلم بود در فامیل فردین خپل دایمی کورته وړي دغه ته د کابل شمال کې د کابل پولیس وایي چې فردین په تیګه خپل ستونی پرې کړی و او ځان وژنه یې کړی ده خو د اطلاعاتو او د وژلو د څرنګوالي په تړاو د ویډیوګانو له خپرېدو وروسته د نوموړي د وژنې پېښه د پوښتنې وړ یادېږي خب نه آدای حسن باید ایره بررسی کنن اما امینی خودش باید بگم که آدم متفاوت بیشتر از یک رفیق بود برای ما یک همکار خیلی خوب بود کورنۍ او همکاران د دې پیښې د جدي څېړنې غوښتنه لري هر ګونه اطلاعات که پیش از وخت نشر میشن از ها نامه را مخشوش میسازن و ما خواستار پیگیری جدی قضیه هستیم که قضیه باید به گونه جدی بررسی شود ما از نهادهای امنیتی درخواست ما ای است که پرونده جدی بررسی شود و چیزی که گفته شده برای ما قابل قبول نیست و نیاز به بررسی های بیشتری داره د خبرانو د خوندیتوب کمیته هم د فردین امینی د وژل کېدو په تړاو د پولیسو اطلاعات د قناعت وړ نه بودی خب ما فکر میکردم وزارت داخله بدون از اینکه تحقیقات خود تکمیل بکنه اینطور یک حرف زده که ما از دید ما نادرست است به دلیل اینکه وقتی که یک وزارت مثل وزارت داخله مقام رسمی موقف رسمی خود اعلام میکنه خیلی مهم است که اونا تکمیل و سنجیده حرف بزنن فردین امینی شاوخوا یو کال د آریانا او آریانا نیوز د خبرونو او سیاسي خبرونو د بیان په توګه دنده ترسره کړه نوموړي مخکې له ځینو نورو رسنیو سره هم دنده ترسره کړې وه د ښو اخلاقو خاوند و او په خپل کار کې ډېر جدي د محمد اعظم رهنورد زریاب د جنازې مراسم نن په کابل کې د ځینو دولتي چارواکو او خبریالانو په حضور کې پر ځای شول زریاب تیره شپه په شپږاویا کلنۍ کې د سردار محمد داود خان په روغتون کې د کرونا وایرس له امله ژوند له لاسه ورکړ ځینې لیکوالان او فرهنګیان د هغه مړینه یوه لویه ضایه بولي د ایوات نامتو لیکوال محمد اعظم رهنورد زریاب د شپږاویا کلنۍ په عمر د سردار محمد داود خان په روغتون کې مړ شو د مړینې علت یې د کرونا وبا یادېږي د نوموړي مړی د شهدای سلین په هدیره کې خاورو ته وسپارل شو تک درخت پربار و پرثمر از کاخ ادبیات افغانستان متاسفانه به زمین افتاد و در گذشت استاد زریاب غم جانکاهی است برای جامعه فرهنگی افغانستان و برای تمام مردم افغانستان رهنورد زریاب د افغانستان نامتو کیسه لیکونکو څخه وو او د مړینې د خبر په خپرېدو یې ډېرو فرهنګي څیرو او سیاسیونو غبرګون وښود کوران معالجشان میگفتند که به دلیل اختلاطات کرونایی سبب آسیب رسیدن به ششایش شده و به همین دلیل بود که اکسیژن بیشتر گرفته نمیتوانست با وجودی که در شفاخانه‌های مختلف تحت مداوا قرار گرفت ولسمشتی مړی په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د زریاب مړینه د ادبیاتو او فرهنګ په اوزه کې یوه لویه ضایعه وه استاد این سالهای اخیر منزوی بود و اگر کسی به دادش میرسید بیشتر ملت بود ما نیاز داریم تا سرمایه های معنوی ما در این سرزمین پاس داشته بشن کارش در عرصه ادبیات و رسانه در افغانستان تاثیر بسزایی را روی بهتر شدن کیفیت کار رسانه ها گذاشت و همین گونه تاثیر بسزایی را روی یک نسل از نویسندگان گذاشت که آمدن به داستان نویس روی آوردن محمد اعظم رهنورد زریاب په 1323 مریض کال کې په کابل کې نړۍ ته سترګې وغړولې او لوړې زده کړې د خبرالۍ په برخه کې د لیسانس تر کچې په کابل پانتون او په همدې څانګه کې د ماستری تر بریده د برېتانیا په ویلز پانتون کې بشپړې کړې وې له هغه ډېر اثرونه د لیکوالۍ ادبي او فرهنګي برخو کې پاتې دي د یوې تازه نظر پوښتنې پایلې ښیي چې 15 سلنه خلکو د سولې په مذاکراتو کې د لومړیتوب په توګه
د اوربند د مطرح کېدو غوښتنه کړې. دا نظر پوښتنه چې د جګړې او سولې مرکز لخوا شوې ډیرو پکې د واک برابر ویش سولې ته د لاسرسي ښه لاره ګڼلې او د سولې له هوکړې وروسته یې د امنیتي او دفاعي ځواکونو د منحل کېدو له احتمالي غوښتنې سره سخت مخالفت ښودلی. په دې نظر پوښتنه کې د سولې په بهیر کې د ولسمشر په تناسب د عبدالله عبدالله رول ښه یاد شوی او ویل شوي چې د سولې په تړاو سترې پرېکړې باید د ملي پخلاینې عالي شورا لخوا تایید شي. په داسې حال کې چې دوحه کې د امارت او جمهوریت خبرې اساس پړاو ته داخله شوې دي، د افغانستان د جګړې او سولې مرکز په یوې ټول پوښتنه کې د دې خبرو په اړه د خلکو پوښتلې دي. د دې نظر پوښتنې له مخې 15% ګډونوالو د سولې په خبرو کې د لومړیتوب په توګه د اوربند مطرح کېدو غوښتنه کړې ده. د خبرو لومړیتوب څه وي؟ 3.45% د اسلامي امارت بېرته راتګ، 3.55% د بیان ازادي، 3.92% د ښځو او لږکیو حقونه، 3.55% د نظام بدلون، 5.55% له وخت مخکې ټاکنې، 5.8% اوربند. تامین آتش بس و قطع فوری خشونت ها خواست تمام ملت افغانستان و جامعه جهانی می باشد. ادامه خشونت هیچ گونه توجیه ندارد. پختون کو دې پوښتنې ته چې څرنګه کولی شو په خبرو کې یوې سیاسي اللارې ته ورسیږو، 25.5% د واک برابر ویش، 25.2% د جمهوریت د نظام ساتنه، 40.6% له وخت مخکې ټاکنو ترسره کېدل، 15.9% د اسلامي امارت بېرته راتګ حل لارې ګڼلې دي. پس اگر در 19 سال گذشته ای 4 مورد نظام متمرکز عملی ساخته نتانسته، به این معنا که این ساختار متمرکز در افغانستان کارایی ندارد. له اویا سره ډېرو پوښتل شوو، له طالبانو سره د سولې له اوکړې وروسته د امنیتي او دفاعي ځواکونو له ړنګېدو سره مخالفت ښودلی دی. دې پوښتنې ته چې د طالبانو په خوښه په امنیتي او دفاعي ځواکونو کې د پراخو بدلونونو غوښتونکي یاست، ما تلاش میکنیم بین گفتمان طالبان و گفتمان ما، گفتمان جمهوریت، که یک شکاف عمیقی و یک فاصله وسیعی بین این دو تا گفتمان هست، یک به اصطلاح یک تلفیق با وجود بیاریم که از یک طرف جنگ خاتمه پیدا بکنه، از یک طرف صلح پایدار و عادلانه باشد و تضمین داشته باشد. درش پیت سرانه مخالفت، 22.43% موافق. په دې نظر پوښتنه کې د سولې په بهیر کې د ولسمشر غنی په تناسب د عبدالله رول ښه یاد شوی دی. پوښتنه شوی چې د دوحې په خبرو کې شوې پرېکړې باید کومه اداره تایید کړي، 20.3% د ملي پخلاینې عالي شورا لخوا، 20.4% د افغانستان د خلکو لخوا په یوې ټول پوښتنه کې، 16.22% په لویه جرګه کې. حکومت موقت یا انتخابات زودرس به صلح کمک میکنه، اکثریت گفته کمک میکنه، حتی بیشتر از اینکه به صلح برسه مردم طرفداری هستند که انتخابات شود. زیاتره پوښتل شوو ویلي چې کلن محل حکومت اویا له وخت مخکې ټاکنې د سولې له ټینګښت سره مرسته وکړي ورسره هوکړه لري. ننګرهار کې د سولې په ملاتړ یوې ولسي غونډه کې قومي مشرانو شکایت کړی چې د سولې د خبرو لپاره سره سم د دینی عالمانو، قومي مشرانو، مدني فعالانو او خبریالانو هدفي وژنې ډېرې شوې دي. بلخوا د ولسي استازي د سولې پر روانو خبرو بې باوري هم څرګنده شوې ده. ویلي دي جګړه به لا چټکه شي. رحمت الله زیارمل له نورو جزئیات سره. د ننګرهار د بیلابیلو سیمو دا پشایي مخاور د ولسي جرګې د غړي حضرت علي په دیره کې سره راټول شوي. دوی د وسلوالو طالبانو سره د سولې د روانو خبرو ملاتړ کوي، خو شکایت یې دا دی چې د مذاکراتو له پیل سره سم د دیني عالمانو، قومي مشرانو، مدني فعالانو او خبریالانو مرموزې وژنې زیاتې شوي. افغانستان زما او ستا کور دی او ما او تا به جوړو، زما او ستا خاور دا او ما او تا به جوړو. دا چې په سلګونو، په زرګونو او په لکونو شهیدانو پی ورکړ. جنگ نه غواړو، صلح غواړو. جنگ ته موږ خوشحال نه یو. کوم ارجنټان چې بار ملکونه کې کینی اما شان دلته جنگونه زیاتېږي. موږ دا کوشش کوو چې یو اتحاد ونیسو. دا ناسته د ولسي جرګې د غړي حضرت علي په نوښت جوړه شوې وه. نوموړي وویل پر وطن خړ سیلاب را روان دی،
هغه وویل د سولې د خبرو د کامیابۍ لپاره باید جګړه ودرول شي او که داسې ونه شي د روغې جوړې روانې خبرې نتیجه نه ورکوي. حضرت علي وویل ځینې هیوادونه لا هم د جګړې ملاتړ کوي. صلح او آواز ماته خنه راځي، دا اسې او ډرامه ماته ښکاري. وخت چې ته صلح کوې عسکر ولې وایدنې، مسلمان ولې وایدنې، بمونه ولې الوزئ، ته خو صلح ته ناست یې. دا یوه ډرامه ده. کله چې په دوحه کې صلح آواز را شروع شوې، طالبانو ته سل چنده کومک زیات شوې. آیا پاکستان چې ته دروغ نه وایې راته، لشکر طیبه دلته ماته څه کوي؟ په دې غونډه کې د پشایانو قومي مشرانو ګیله وکړه چې د سولې په شورا کې ونډه نه ده ورکول شوې. دوی له حکومت څخه وغوښتل چې د سولې په شورا کې د وطن ټولو قشرونو او قومونو ته غړیتوب ورکړي. حکومت باندې، رئیس جمهور باندې، رئیس مصالحې شورا چې کم مشر د دې باندې، زمونږ د میډیا د لارې نه آواز کوو چې ټول پشایان به آینده کې را وزي او مدني حرکت به کوي. کابل لار به بند کړی، کابیسا لار به بند کړی، ټول لارې به بندي، د کونړ لار به بندي، بیا به د دې مخه به حکومت نشي نیولی. موږ خپله ښه غواړو عام شورای مصالحه کې، هم په کابینه کې، هغه حکومتي مشرانو باندې، دې دواړو باندې، دواړو ډاکټرانو باندې زمونږ دا قوم غږ دی. دا په داسې حال کې ده چې تیره اونۍ هم سلګونه پشایان د ننګرهار په ولایتي شورا کې راټول شوي وه او حکومت یې په توپیري چلند تورنولو. ده ویلو ده چې په دې وروستیو کې ننګرهار کې هم هدفي وژنې ډېرې شوي. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. وستر امریکایي جنگي الوتکه پرون د خلیج د سیمه د دریو عربي ایوادونو له جنگي الوتکو سره یو ځای د ایران سایلي قلمرو ته نږدې والوته. د اسوشیټډ پریس خبري اژانس د راپور لمخې امریکایي چارواکو ویل د دغو ستراتیژیکو بم غورځونکو الوتکو د الوت ادب ایران ته د احتمالي اقداماتو د مخنیوي پیغام او په منځني ختیځ کې د ثبات د ساتلو لپاره د امریکا پر ژمنه ټینګار وو. د امریکا دوی B-25 H سترافورتریس الوتکه د چهارشنبه پر ورځ د دې ماموریت لپاره د امریکا د لویزیانا ایالت د وایي ځواک له اډې والوتې. د ټول بند او محدودیتونو له کبله د تیر کال په نسبت په نړۍ کې د کاربن ډای اکساید د خپرېدو اندازه 2% کمه شوې ده. د کاربن نړیوالې پروژه چې نړیوال ساینس پوهان پکې شامل دي، په نننۍ څېړنیز راپور کې ویل شوي سږ کال به نړۍ اواته 4.3 میلیارد میتریک ټنه ګلتوني یا مضر ګازونه خپره کړي. په دغه راپور کې ساینس پوهانو ویلي چې په نړۍ کې د کاربن ډای اکساید د خپرېدو د کمېدو یو علت دا دی چې ګڼ کسان د کورونا وبا له کبله په کورونو کې پاتې وو، په موټرو او الوتکو کې لږ سفرونه کول. د راپور له مخې په امریکا کې د کاربن ډای اکساید د خپرېدو اندازه 12%، په اروپایي ټولنه کې 11%، او په چین کې 1.2% کمه شوې ده. د خوړو نړیوال پروګرام په روم کې د ملګرو ملتونو د دې ادارې په مقر کې د نوبل د سولې جایزه ترلاسه کړله. ډیوډ بیسلی پرون د دې جایزې ترلاسه کولو په مناسبت په آنلاین مراسمو کې وویل ګڼو وسلوالو شخړو، اقلیمي بدلون، د یوې سیاسي او پوځي وسیلې په توګه د لوږې کارولو او نړیوالو روغتیایي وبا شاوخوا 20 میلیون وګړي د لوږې خواته ټیل وهلي دي. د نوبل نارویژي کمیټې د خوړو نړیوال پروګرام ته د سولې جایزه د دې ادارې د هغو اڅو له کبله ورکړه چې په شخړو کې له لوږې د وسلې په توګه د کارونې د مخنیوي لپاره یې کړي دي. د خبرونو دوام آریانا نیوز کې ګورئ. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي په روان مالي کال کې د صادراتو هغه هدف ته نه دي رسیدلي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت لخوا ټاکل شوی وو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ژمنه کړې وه چې په روان مالي کال کې به د 1 میلیارد ډالرو په اندازه صادرات ترسره شي. اسلام حجاب له نورو جزئیاتو سره. په هیواد کې د خصوصي سکتور غړي وایي د روان مالي کال له پیل نه یې تر دې دمه 200 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات ترسره کړي چې ډیری برخه یې وچ او تازه میوه تشکیلوي، چې زیاته اندازه یې د هوایي دهلیزونو له لارې بیلابیلو بهرنیو هیوادونو ته ترسره شوې. صادرات از طریق دهلیز هوایی امسال با توجه به اینکه ویروس کرونا بود کل دنیا در بحران رفته بود، اما باز هم وضعیت برای ما تا حد قناعت بخش است و ما تانیستیم که از دهلیز هوایی به عنوان یک فرصت بسیار خوب
برای صادرات افغانستان استفاده بکنیم. باید مونږ د خپل اتشای تجارتی چې مونږ د ملک مسولین دي خاصا د تجارت په برخه کې صادرات برخه کې دوی باید خپل هغه مسولیت ادا کړي نو کول شو چې خپل صادرات ډیر کو د خپل تولیدات لپاره مارکیټ په نړیوال مارکیټ کې پیدا کو او یو خلاص راوړنی ولرو. د خصوصي سکتور غړي که هم د کرونا وایرس د صادراتو په وړاندې ننګونه بولي خو زیاتوي چې که د هیواد اقتصادي اتشو د کورنیو محصولاتو لپاره د بازار موندنې هڅې کړې وای نو د دې امکاناتو شتون درلوده چې د صادراتو کچه له یو میلیارد ډالرو زیاته شي. تیم رهبری جدید وزارت صنعت و تجارت تحت رهبری جناب محترم نثار احمد قریانی با پلان منظم و درست انشالله در سال آینده تلاش صورت خواهد گرفت. د اقتصادی چارو کارپوهان وای د صنعت و سوداګری وزارت باید د هیواد د صادراتو لپاره د بازار موندنې هڅې ګړندۍ کړي. دوی وای د صادراتو پراختیا هیواد کې د فقر سره مبارزې لپاره تر ټولو مناسبه لار ده. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بای یو امریکایي ډالر واویا افغانۍ یوه یورو دوه نوي افغانۍ لس پوله د امارات یو درهم شل افغانۍ نوي پوله. زر ایرانی تومان درې افغانۍ پنځه ویشت پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه اته اویا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر او څلوېښت افغانۍ. راغلاز دا هم څو سپورتي خبرونه. د بولینګ په برخه کې ورکشاپ چې د هیواد په لویدیز برخه کې پیل شوی و نن پای ته ورسېده. دا ورکشاپ چې په هرات کې د مصطفی جعفری تر څار لاندې پیل شوی و پکې ګڼو هغو ورزشکارانو برخه اخیستې وه او دغه راز لوبڅارو چې د بولینګ برخې ته یې نوې مخه کړې ده. ورزشکاران وایي چې دغه ډول پروګرامونه کولی شي د باولینګ په برخه کې چې په ظاهر کې ډیر اسانه لوبه ښکاري خو په اصل کې یو پیچلې او سخته لوبه ده، دوی لا ډیر معلومات ترلاسه کړي. د ورزشکارانو په منځ کې ښځینه ورزشکاره سهیلا رسولیان آریانا نیوز سره په خبرو کې وویلې چې د دغه ډول ورکشاپونو ترسره کول کولی شي چې په هیواد کې د ځوانو باولینګ ورزشکارانو سره مرسته وکړي څو له نویو قواعدو خبر شي. په ورته حالت کې راتب امیری په نامه یو بل باولینګ کار هم په خپلو خبرو کې وویلی چې د دوی لپاره د دغه ډول فرصتونو په رامنځته کولو کې د چارواکو هلې ځلې سته او په ورته حالت کې غواړي چې د باولینګ د پراختیا لپاره د بیلابیلو سپورټي برخو لخوا کار وشي او په ځانګړې توګه د باولینګ فیډریشن باید په دې برخه کې پیچلي او ځانګړي ګامونه واخلي. په داسې حال کې چې د ورزش په برخه کې نور مسایل هم موجود دي خو هغه څه چې تر دې دمه رامنځته کیږي د ورزش په څانګه کې د تازه پرمختګونو هغه لړ دی چې پکې د هیواد د نورو ورزشونو نومونه هم یادیږي. په دغو ورزشونو کې تر ټولو مهم یې چې تر اوسه پورې یادونه شوې ده د هیواد د کرکټ لوبډله ده او په ورته حالت کې د فوټبال چې د ځینو په باور باندې باید په دې برخه کې ځانګړې پاملرنه وشي. بخښنه غواړو چې د دواړو خبرونو په هکله هېڅ ویډیو نه موجوده. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. سروسی